Dar bă, eu gel și anteaua asta, ia ure. Da, o zgungala, da, ia ure. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum malgro. Sanga chita sta pata da aksar pa dwema drema uraz bandi dasi ilakota visit koma dalta ki da banda aga zihni da baw chikam de stress chikam de tension chikam de haga mukammal tor bandi khatmi da ta ustakhari dalta ki der yo pur piza mahol de kudrati ilaka da ta suda winai da ilaka da za khema dalta ki da sky view chita su gorai asman wariyazi da der sor kai odri gadal ta ki za khawram da gorai da us party di dal ta ki che ziyad hum shi no sirf a karwanda gar che kam khpala karwanda kadi aghe ta ubo war kai aw aghe pate che kam de waad da da aghe tolo na ziyad che kam karwi pa de alaka ki wi aw da khar zindagi che kam da tolo al ta ki mang da lasuna ars jod kadi لکه فرض کرے گاڑی دی داسی د فیکٹریانو شور وی دین علاوه چې کم دی داسی نور شور وی نو هغه ماحول دې سره ډیر خرابي دا تاسو تکاری دا واستاله و دې وګ دی بس روان وي دا وګورئ ها هلته کې یو زمیندار کاکا لګیا دی هغه سره هم تاسو میلاغوم دا یو جونګړه ده وګورئ ها دا جونګړه چې کومه دی اکثر مونږ په شعر او شاعرۍ کې داسې جونګړو زیاتره اورو دا وګورئ Asta care îi dai eu. Iar dăm tăi să ai ziba când e avas pe o agă ce dau gărăi. Dau băi eu gel și antea avas pe dau gărăi. Da, e camera, da, da, chiar camera, da, am să regărăm, da, eu vagin. د کیمرې هغه کلرونه هغه ویو چې کومه هغه بیل شان مازه کوي ما سره موبایل نه کل را سره کیمرې نه یوه یاد موبایل نه هغه استفاده لرم نو څنګه نه شته وګورئ دا تاسو ته ښکاري اوس ځوان لګیا دی او بل لګی د سره به یو څو خبرې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلے مشرف خیر دے جوړ برابر سکه بلګا وای دا خیر او بس دا ټماټر وکړ ماشاءالله ماشاءالله ټماټر بیا خو د جمی فصل له جمی کوم کار له غنه او واو جمی فصل له بس برا لګی دا خیر او اسې دومره اندازه شته چې دغه وړي فصل کنا دا خو وړي جمی ټماټر ډیر زیات استعمالي او کدا دا یو ټیم فصل دی جیمی بس ټماټر هو بس صرف دی جیمی کې دل دکی او بس به بیروس تا غدوان او تورې کړو او بیروس تا ټماټر نکی دی ها ها او لکه دل تا کچری منګ سوچو کو داسې دار علاقې یو خپل موسم وي دل تا کې منګ تا اکثر هر موسم کې ټماټر موجود وي خو دا به تاسو سوچ نه کړي تاسو دا سوچ کړي چې ټماټر په یو سیزن کې یو موسم کې وي کنه دا وس دلته چې کوم دی دا دا سټیم را لګی سپرلی نه دی دا کوم او وړی دا بس دا وړو کې اختر ته برا لګی که خیر ها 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 زه ډیر ښه دا لکه واړه اختر ته را لګی نو واړه اختر کې چې کوم موسم یې هاغه مطابق موسمونه په مختلفو علاقو کې هاغه ټیمپریچر او هاغه چې کوم سنتی گریډ ابو هوا یې هاغه ټیم مختلفو علاقو کې برابرېږي نو په لکه فرض کرے دل تا پا کم موسم وڑو کی اختر کی دے دا ٹماٹر را لگی ہا غشان گرمی سواد کے پا بل ٹیم کی بھی نو ہا غ علاقہ کی بے ٹماٹر کی گی دا سی نور سبزیانی کی گی نو الحمدللہ زمان دا مل چکم دے دا دیر زرخیز دے دیر خی سبزیانی گئی خصوصی طور مانی کے پی کے
زه خو لږ ستړی شو ملک به کیم نو اورې ما خصوصي طور باندې کی پی کی چې کومه دی هغه د سبزی په لحاظ سره ډیر وته دی ډیر نوم لري ډیر غټ او اکثر دا خبره یو ځل ما مخکې میډیو کې کړی و اکثر دا خلک بیا وای وای دی په سن نه پوهیږي ما یو ویډیو کې ویلی د دې ځای مالټې چې کومه دی او سبزیانې چې کوم دی هغه بیرونی ملکونو ته هم ځي تاسو یقین وکړئ دا ما پوره مکمل معلومات کړی ځان نه یو سړی خبره نه کوي دوبۍ ایرپورټ ته دوبۍ ته چې کله ځي دا هر څه سبزیانې دا په ایرپورټ ځي پېښور نه دا سبزیانې منډۍ نه خلک والي هلته یې پېکي او د الله تعالی په فضل و کرم سره زموږ د ملک دا سبزی چې کومه ده دا دوبۍ ته هم رسي دا سعودي عرب ته هم رسي داسې نورو ملکونو ته هم رسي تازه په تازه ښه د کې ټایم دومره نه لګي نو اکثر بیا ملګري په بعضې خبره باندې تنقید هم کوي وایي دا پکې د ځان نه نو موږ چې د کومې خبرې تحقیق نه یې کړی د هغې په اړه باندې داسې خبر چاته نه ورکوو داسې خبره نه کوو بالکل البته انسان عجزه سیز دی غلطي دار چانه کیږي بعضې نیم ټایم رانه غلطي وم شي ما نه وشي بل ملګري نه زموږ د ټیم کوم بل ملګری خو زیاتره چې کومه دی زموږ ویډیو په حقیقت باندې مبنی وي نو دا سبزیانې چې کومه دی دا بار ملکونو ته هم ځي ډېر په وافر مقدار کې ځي خصوصي طور باندې د دې ځای مالټې چې کومه دی ډېرې مشهورې دي د زلناو ښار نو خبره مې کوله د ټماټرو په اړه باندې نو دا په دې ملک کې مختلفې علاقې دي او هر علاقه چې کومه ده په مختلف موسم کې موږ ته سبزي راغی نو الحمدلله دلته اوړی ژمی هر ټایم ټماټر میلاویږي دې علاقه کې اوستاجی هو لگیا دے بس خراب ہی جوڑ دے اوپر لگئی جا بس اوپر کار نہ کہیں ماں بس اوپر کمزوری اکثر لوڈ شیٹنگ پر مل کی دم رڈی ری دا اس جونگڑا دے اوپر